Hello and welcome back, my dear students, to your English class. I wish you be fine and healthy. Today we are going to study a new lesson. So let's start with the name of Allah, who is the most merciful, the most compassionate, and the most almighty. Today we are going to see the third lesson of Unit 11, and this lesson is in your grade 7 English book, page 107 to 108. So open your books, turn to page 107. Let's start the third lesson of Unit 11 of your grade 7 English book. ګرانو زده کوونکو تاسو ټول ته ښه راغلاست. وایم هیله مند یم چې ټول هم ښه اوسئ، راته خوشحاله اوسئ. راته د نن ورځې لوست هم د سکتن تعالی په نامه باندې پیلوو. د نن ورځې لوست مو بیا دریم لوست د یوولسم څپرکی ستاسو د اووم ټولګي د انګلیسي د مضمون دی. دغه لوست هم د اووم ټولګي د انګلیسي مضمون په 108 تر 108 پاڼه کې دی. تاسو مې کتابونه راخلاص کړئ، 108 پاڼه راوړئ. راځئ چې نوی لوست پیل کړو. But before to start a new lessons, it will be very good to have a short look to the previous lecture. The previous lecture was Unit 11 Lesson 2, and there we have studied about 3 sections: vocabulary, listening, reading, and at the end you had a homework too. So I wish you did your homework. ګرانو زده کوونکو دا به هم ډېره غوره وي چې تېر لوست هم یوه لنډه کتنه وکړو. تېر لوست کې چې یولسم لوست، البته یولسم څپرکي دوهم لوست و، هلته موږ د وکابلري برخه ولوستله، د لغاتو برخه. listening غوږ نیول یا هم اورېدل مو ولوستل. reading لوستل مو ولوستل. او په پای کې کورنۍ دنده تاسو ضرور لرله، هیله مند یم چې هغه مو هم ترسره کړې وي. So now let's go forward and start our today's lecture. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. Our today's lecture is Unit 11 Lesson 3, and here we have 3 sections to study about them: vocabulary, conversation, reading. And at the end you have a homework too, so your homework is very important. You should do your homework, my dear students. نو راځئ چې د نن ورځې لوست هم پیل کړو. د نن ورځې لوست مو بیا د یولسم څپرکي دریم لوست دی. درې برخې د لوستلو لپاره دلته موږ لرو چې د لغاتو برخه ده، د کنورسیشن برخه ده، او د رایټینګ برخه ده، د لیکلو برخه ده. او په پای کورنۍ دنده هم لري. کورنۍ دنده مو هم ډیره مهمه ده، باید یې ترسره کړئ. So let's start from the first section, which is vocabulary. راځئ چې لومړي برخه څخه پیل کو، کوم چې vocabulary دی، یعنی د لغاتو له برخې څخه. دلته د ای برخه کې تاسو ویلي ګرانو زده کوونکو چې do you know what these words mean? Choose the correct meaning. تاسو ته ویلي چې آیا پوهیږئ دغه کلمې څه معنا لري؟ تاسو هغه درسته معنا یې انتخاب کړئ، هغه ښه معنا یې انتخاب کړئ، سمه معنا یې انتخاب کړئ. درې پوښتنې دي او ځوابونه هم ای بی سی کې ځوابونه هم لري. چې لومړی شمیره ده: What does mall mean? مال څه معنا لري؟ What does mall mean? مال څه معنا لري؟ ای کې تاسو ویلي شاپینګ سنټر، بی کې ویلي شاپ، سی کې ویلي کافه. کافه چې دی رستورانت ته وایي، هلته چې قهوه خونه ده. شاپ چې دی هټۍ ته وایي. شاپینګ سنټر د هټیو مرکز ته وایي. سو مال بازار ته وایي، همغه شاپینګ سنټر د هټیو مرکز یا هم د خرڅلاو مرکز ته یا د پیرلو مرکز ته. سو مال mean shopping center. We should select the A. We should choose the A answer. نو موږ باید د A ځواب select کو یا هم وټاکو. The second question is, what does pharmacy mean? فارمسی څه معنا لري؟ دا پوښتنه ده. درې ځواب هم دي. A place for selling clothes، هغه ځای چې هلته لباس خرڅیږي. A place where shoes are sold، هغه ځای چې هلته بوټان خرڅیږي. C drug store. drug store درملتون ته وایي یا دواخانې ته وایي یا د دوا پلورنځۍ ته وایي. No, pharmacy, exactly the meaning of pharmacy is a drug store. Drug store معنا ده یعنی دوا پلورنځی. drug دوا ته وایي، store هم پلورنځي ته وایي. No, pharmacy means drug store. We should choose the C answer. So let's go forward now, dear students, to the third question. The third question is, what does bookstore mean?
book store څه معنا لري؟ A کې ویلي چې a place for selling stationery. B کې ویلي a place for selling books. C کې ویلي a place for selling electronic. So bookstore, from the name we can choose the correct answer. Exactly, the B is the correct answer. A place for selling books. هغه ځای چې هلته کتابونه خرڅیږي نو دا هم bookstore دی. So my dear students, I wish you learned a lot from your vocabulary section. So I wish you learned the meaning of mall, pharmacy and bookstore. هیله مند یم چې تاسو هم د فارمسي هم د bookstore او هم د mall معنا زده کړې وي. So now let's go forward to the second section, which is conversation. راځئ چې اوس دوهمه برخه ته لاړ شو. کوم چې conversation دی خبرې اترې دي دوو کسانو ترمنځ ترسره شوي. د A په برخه کې تاسو ته ویلي چې listen and practice. غوږ ونیسئ او تمرین کړئ. Listen to your teacher while reading the conversation and then practice it with your partner. غوږ ونیسئ خپل ښوونکي ته کله چې هغه دغه لاندنۍ محاورې خبرې اترې لولي او بیا یې تمرین کړئ له خپل ملګري سره. یعنی یو نفر مو امید شي بل نفر مو حشمت شي. امید او حشمت ترمنځ دلته خبرې اترې شوي. نو راځئ چې پیل کړو. پیل هم امید کړی پوښتنه یې کړی چې have you visited ګلبهار سنټر yet؟ نو دغه خبرې اترې زه تاسو ته لولم ګرانو زده کوونکو. ژباړم یې هم تاسو هم که ورته دقیق شئ ورته ځیر شئ. امید اوله کې پوښتلې دي چې have you visited ګلبهار سنټر yet؟ yet تر اوسه معنا لري. تر اوسه باید د ګلبهار سنټر یا هم مرکز ته تللی یا لیدلی دی. بیا حشمت وای no what is it like؟ نه وای دا څه ډول دی دغه ګلبهار سنټر. بیا امید وای a beautiful place and comfortable place for shopping. وای د پیرودلو لپاره یا د پیرلو لپاره یو ښکلی beautiful and comfortable او آرامه ځای دی. د پیرلو لپاره یو ښکلی او آرامه ځای دی. بیا حشمت بیرته په ځواب کې وایي چې پوښتنه کوي البته حشمت چې how many shops are there؟ څو دانې دکانونه دي هلته یا څو هټۍ هلته شته. هټۍ دکان ته وایي. بیا امید بیرته په ځواب کې وایي there are many shops. ډېرې هټۍ هلته شته دي. many shops ډېرې هټۍ شته هلته. بیا حشمت بیرته پوښتنه کوي چې how many floors does it have؟ څو پوړونه لري؟ پوړ منزله فلور منزل ته وایي پوړ ته. څو پوړونه هغه لري؟ بیا امید وایي it may have more than 6 floors. وایي فکر کوي که نه وایي ممکن له شپږو ډېر پوړونه ولري. بیا حشمت وایي چې what do they sell؟ وایي دوی څه خرڅوي یا څه پلوري؟ بیا امید وایي they sell everything such as clothes, jewelry, cosmetics, electronic tools, and etc. Besides, there is a modern hotel with excellent service. وای هلته چې د هر څه خرڅیږي. They are selling هر څه. وای دوی هر څه خرڅوي په دې دکانونو کې. لکه جامې خرڅوي clothes جامې خرڅوي jewelry زیورالات خرڅوي ترڅنګ cosmetics د سینګار وسایل خرڅوي cosmetics د سینګار وسایل electronic tools برقی وسایل خرڅوي etc. او همدې ډول باندې نور شیان هم خرڅوي. besides د دې ترڅنګ there is a modern hotel with excellent service. وای د دې ترڅنګ یو عصري او مډرن هوټل هم هلته شته له ښه خدماتو او چوپړونو سره. نو ګرانو زده کوونکو I wish you learned till now. So let's go forward and let's finish this conversation section. راځئ چې مخکې لاړ شو او دغه د conversation برخه پای ته ورسو. حشمت بیا پوښتنه کوي چې what facilities does it have؟ وای کومې اسانتیاوې د ګلبهار سنټر لري؟ what facilities does it have؟ کومې اسانتیاوې دا لري؟ امید بیرته ورته وایي چې there is travel agencies, bank for convenience of the people, there is an escalator and elevators. وایي د سفر ادارې او بانک شته دي
او د خلکو د اسانتیاو لپاره یوه برقي زینه او لفټونه شتون لري. نو په دوام سره ګرانو زده کوونکو بیا حشمت پوښتنه کوي Is there any parking for cars؟ وایي د موټرونو تمځایونه هم شته یا کوم تمځای شته د موټرونو لپاره چې هلته پارکینګ وي د موټر د درېدلو ځای. بیا امید وایي Yes, there is a big underground parking. وای هو د ځمکې لاندې یو لوی پارکینګ شتون لري. بیا حشمت وایي When do you go next time؟ When do you go next time؟ وای بل وخت کله ځې ته همدغه ګلبهار سنټر ته؟ بیا امید ورته په ځواب کې وایي چې I am not sure. وای زه مطمئنه یا ډاډه نه یم but I may go next Tuesday. مگر ممکن راتلونکې سه شنبې زه لاړ شم. Tuesday سه شنبه. بیا حشمت وایي Please call me. په مهربانۍ سره ماته زنګ ووهه. I want to see it and I will come by my own car. وایي زه غواړم چې وینم ګلبهار سنټر او له خپل موټر سره درځم هلته. بیا امید وایي Okay fine. سمه ده، درسته ده، ښه ده. So my dear students, this was our conversation section. I wish you learned a lot. If you have any questions, you can ask me. ښوونکی Asachan, please. اسکلیټور څه معنا لري؟ Okay. He asked me what's the meaning of escalator. Escalator mean برقی زینې ته وایي ګرانو زده کوونکو. escalator برقی زینه چې زینه د برق باندې جګیږي او ټیټیږي، حتما تاسو لیدلی دي. او elevators چې دی بیا اسجانه هغه لفت ته وایي. لفت کې چې تاسو سپریږئ جګیږي، بیا برقی زینه چې د خپله هغه هم کسان جګوي او ټیټوي. So this was the A part of your conversation section. Let's go forward to the B part. The B part is there's a mall near your house. وای آیا کوم بازار هم ستاسو د کور ته نږدې شته؟ Please describe it. لطفاً توضیح ورکړئ. So this was our conversation section. Now let's go forward to writing section. The A part of writing section, write it sentences describing shops around your house. Write it sentences describing shops around your house. د لیکلو برخه ته هم راځو. د لیکلو په A برخه کې تاسو ویلي چې 8 جملې ولیکئ چې هغه 8 جملې د هغه دکانونو چې ستاسو د کور شاوخوا دي هغوی توضیح کوي. مثلا لومړی جمله لیکل شوې ده، نورې جملې اکټیویټیانې دي تاسو باید ولیکئ. لومړی جمله ده چې There is a shop near our house. وای هلته زموږ د کور تر څنګ یو دکان دی، یو هټۍ ده. The owner is a very kind man. هغه صاحب هم چې دی ډیر مهربانه کس دی. The shop is clean. او دغه دکان هم چې دی پاک دی. نو دومه جمله تاسو ولیکئ، درېمه جمله، څلورمه، پنځمه، همداسې شپږم، اوومه، اتمه، نهمه چې 8 جملې کیږي دا به لیکئ د هغه دکانونو په اړه چې ستاسو د کور شاوخوا دي. تاسو به ډسکرایب کوئ، توضیح به ورکوئ. So my dear students, this was our today's lecture. I wish you learned a lot from our today's lecture. So at the end you have a homework. Your homework is very important, so you should examine yourself by doing your homework. ګرانو زده کوونکو دا زموږ د نن ورځې لوستو په پای کې کورنۍ دنده هم لرئ. مهمه ده تاسو باید خپل ځان وازمایئ. homework مو دا ده چې rule of writing paragraph د پاراګراف د لیکلو قاعدې دي. تاسو بیا یو پاراګراف لیکئ دلته ګرانو زده کوونکو چې 3 قاعدې پکې تاسو باید هلته استعمال کړئ. Begin each sentence with a capital letter. هر جمله پیل په لوی حرف باندې وکوي، په capital غټ حرف د انګلیسي باندې. دومره قاعده ده چې end each sentence with a full stop. هر جمله به هم په ټکی سره پای ته رسوي. The third sentence is do not start each sentence on a new line. او هیڅ کله هم په نوي خط باندې بل جمله مه پیلوئ. سو تاسو به نو دلته یو پاراګراف لیکئ، د شاپ په اړه لیکلی سي، د هر شي په اړه چې لیکئ، خو دغه 3 قاعدې هم پکې تطبیق کړئ. د بل درس نه پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.